لپاره د سر کومک وسی یا په تیبی لحاظ یا نور یو څه وسایل ورته برابر سي د مکتب پر یوه د مشکلات لري د ذهن یا د اعصابو مشکل لري او دا بل د پلی ناروغي ده نو که چیرې دا ورته تداوي سي خو ډېر به کومک کړي د سره ډېر همکاري ځکه چې دی د مکتب سره ډېر شوق او علاقه لري. غواړم چې حکومت دولتي زما سره یو څه مرسته وکړي چې دغه دی د خپل یو بایسکل راته رادغه کړي یا دغه خپل یو مکتب یو ښوونځي ته نکې وسا ولاړ سي د تداوی خو چې یې خو بېخي زه په خوشحاله یم چې زما سره کومک وسي خو هېڅ زما طاقت نشته چې زه یې یو خوا ته بوزم. ټول از عضویت نورمال دی کیدلی سي چې هم د بعضې عملیاتونو د لارې څخه دا عملیات سي او ښه سمه دمه درملنه یې وسي او بالاخره په خپلو پښو باندې سم دم مکتب ته تګ راتګ وکړي.